गटू वतन गटू रे बर गटू कारवान गटू तवर्ज पंजाब गटा मुंग बाबाचा खान गटू मुंग बाबाचा खान गटू तवर्ज पंजाब गटा मुंग बाबाचा खान गटू मुंग बाबाचा खान गटू پلے بقا جنگنو دامنگ دا پختون بچی دا سر دا سبا جنگنو یا پختنو دا بد تیاری اورنا جنگنو دیتا بدخ پلو شہیدانو سر نشان گٹو دیتا بدخ پلو شہیدانو سر نشان گٹو تورز پنجاب جنگنو کم کمپینوں کو ثابت ہو جو روڑوں جاگے دے اور مضبط اثرات کی اور کم کسان سا سمیں کیوں خبر رکھو اگر پر یہ خبر پوری کی جدا وقت چیرے دارا قائمی جنگ دے قائمی حقوق دے قائمی حقوق ہو پر یہ وقت کی چکم پارٹی دا اگر صرف عوامی نشتر پارٹی دا اب بیا چکرے رہی میں میرے حکومت رہی ان پی دا حکومت اور پی ٹی اے دا حکومت یہ تجزیہ کئی انیلیسس کئی ناگے کی بیا دا این پی دا حکومت تله چې دا ډېر دونه دا د ډیولپمنٹ پاواله باندې ایجوکیشن پاواله باندې د امن پاواله باندې د پروینشل اٹانمی پاواله باندې هغه چې کوم اقدامات کړي دي یا هغه ټیم کوم جنگ کړی دی هغه چې کوم دی صوبې ته فائدہ راوړي دا نن خلک په خبره باندې پوهیږي او د پی ټی د حکومت چې کوم تشه خالی نه لري بي هغه خلکو ته پته ولګېدا کله کرپشن پاواله باندې وي کله تبدیلی پاواله باندې وي یا د نور داسې شان بارے کے باقی خبر کولا چا غبا اگی کولا دا غټونه خبر چې هغه بالکل بوګس ثابت شوی زما په خیال باندې نن د پختون بچی چې لري د پختون زل بچی لري کا تعلیم یافته دی هغه به تعلیم لري په دې خبره پوه دی د سی پی ایک پاواله باندې یا خاص کر ملکن دی جن د پاټا پاواله باندې د خدمت دو پاواله باندې چې خلکو کم تحفظات دي خاص کر دا هغه پاټو دی چې د خپل نمائندګی په پارلیمنت کې موجود و په سینټ کې قومی اسمبلی کې او دا غي حیثیت هم او دا و د خپل حیثیت چې خپل قوم د پاره استعمال نه کوو نو خلک شکایت هم کوي او غي باندې تنقید هم کوي چې هغه خپل رول چې دی هغه غي خیانت کړی دی د قوم نمائندګي نه ده کړی د قوم اواز چې دی پاره دا وګین دی چې کړی دا کوم چې دا چې نن خلک چې دی دا غي ټول دې ته ته ځان دی او ان شاء الله تعالی چې وخت دیږي دې ته خبرې چې دا به زیاتیږي او چې 25 جولای راځي 25 جولای باندې با ان شاء الله تعالی راټین چې ټول سبا کې رانه کیږي او پی کې پنځه لري دا به زلمو او د زنانو دې مشرانو دې په طاقت دې په دعا دې په مدد باندې ان شاء الله تعالی راټین غټي.